د 2014 کال د جمهور ریاست په ټول ټاکنو کې د دیموکرات ګوند کاندیدانو په ډله کې د تر ټولو مخکښ کاندید هیلری کلینټن په وړاندې سیالۍ ته د درېدو لپاره څوک ځان برابروي؟ د امریکا د جمهور رئیس مرستیال جو بایدن. ښاغلی جو بایدن د سږ کال په پیل کې ویل چې د 2014 کال په سیالیو کې به د ګډون په اړه د سپتمبر په میاشت کې پریکړه وکړي. د هغه د شمولیت پریکړه به په داسې حال کې کیږي چې میرمن کلینټن د بهرنیو چارو د وزیر په توګه د دندې په مهال د خپل شخصي ایمیل څخه د سري معلوماتو د استولو په تړاو له پوښتنو سره مخامخ ده. د سپینې ماڼۍ ویان جاش ارنست داسې ویل: په وکاله مخ کې جمهور رئیس دا پریکړه وکړه چې ښاغلی بایدن د خپل مرستیال په توګه په خپل ټیم کې شامل کړي. د سیاست په ډګر کې دا د هغه تر ټولو غوره پریکړه وه. نو زه فکر کوم چې له دې څخه تاسې د جمهور رئیس د مرستیال جو بایدن په برخه کې د جمهور رئیس اوباما په نظر پوهېدلی شئ. د دیموکرات ګوند بل کاندید برنی سانډرز فکر کوي چې ښاغلی بایدن به یو کلک رقیب وي، خو ښاغلی بایدن تر دې مخکې دوه ځلې د جمهور ریاست څوکۍ ته ځان کاندید کړی و او دواړه ځلې یې په ناوړه بڼه بایلودلې وه. زه فکر کوم چې شواهد روښانه دي، موږ د ګټې په حال کې یو او رایې څرګندوي چې د میرمن کلینټن ملاتړ هم لږ لږ مخ په کمیدو دی. جو بایدن به ډېر پیاوړی سیال وي. د امریکا جمهور رئیس باراک اوباما تر اوسه پورې د خپل ځایناستي په توګه د کوم احتمالي کاندید سره خپل رسمي ملاتړ نه دی اعلان کړی، خو ښاغلی بایدن او هم میرمن کلینټن دواړه یې څو ځلې ستایلي دي. بل پلو د جمهوري غوښتونکو کاندیدانو په ډله کې جمهوري غوښتونکی کاندید جیب بوش د مهاجرینو په برخه کې د سیال کاندید ډانلډ ټرمپ پر سیالۍ باندې کلکه نیوکه کوي. ډانلډ ټرمپ په امریکا کې د 11 میلیون مکسیکوي غیر قانوني مهاجرینو د ایستلو او د سرحد په اوږدو کې د کلک دیوال د جوړولو پلان وړاندې کړی دی. ښایسته سعادت لامې، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.